دا یو څو ملګري دي هغې غوښتله دا یو څو ټپې دي چې ډالې وي انکار میں بیا دسڑتا سشو ہے سمو د پس می دا یا رکھ دی دمون یا پکو خوانو ستر گورا گورا ہے وسمي جامي دمالندي افوستي دينا شكال كلارا بوياتشي سربوزم كل كموز بخطا جو يوما شديني دم مغسن ايام هي يكن صبا دي ولي نم بني اوا استاد بستر گدا پارا دار چا خبر يولما اي زما ما شو يارا دار چا خبر يولما Oh.